نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين صدق الله العظيم. سورة الحجر سورة لسم پارا لسم نمبر آیت دی فمخی آیتون کی دا پخوانو قومنو دا حلاکت تذکرو شو. اس پدی آیتون کی اللہ رب العالمین فرمائی چی دا قومنا منگ حلاک کڑیو نو دا دین اوڑان دیگوی تا منگ پیغمبران لے گئی دی قومنو دا خپل وقت دا پیغمبرانو تکذیب مخالفت او دشمنی اکڑان دا حقین بعد منگ دا کافران بیا حلاک کڑی بلدی ٹولو کافرانو مشترکہ گستاخی او بی ادبی بیانی کی چکم وقتیم پیغمبر خپل قوم تراغل دی ندی قوم دی خپل پیغمبر پسی ٹوکی کردی لکہ برونی درس کی تیر شو چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پاس ہم کافران و ٹوقی کولی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے نعوذ باللہ لیونیوی دا ٹوقی دا دوی کافران و دا پخوان عادت ہر قوم پل پیغمبر پس دا ٹوقی کڑی. اللہ رب العالمین فرمائی چی سنگ دا مشرکان کافران دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گستاخی کئی نبی علیہ السلام پس ٹوقی کئی دا نبی علیہ السلام شریعت و معجزات پس ٹوقی کئی امدارنگی پخوانو قومنو بہم اقبلو پیغمبرانو پس ٹوقی کولی بدی گستاخی او بی ادبے کی دوی برابر سی. بلدہ کافران دا فرمائشی معجزی مطالبہ کی کافرانوی منتر فرشتی راولا اللہ جل شانہ فرمائی چی دی تک فرشتی مراشی خود ایمان نہ رو بل دوی نبی علیہ السلام نا مطالبہ کی چی تا آسمان تو خیجا لکہ مخی پر سورة الانعام کی ترشیوی اور آسمان نا دیتا تا کتاب نازلی گی چاہے کتاب دے سلور و فرشتو دا یو گھٹ نیولی او دا فرشتی او دا کتاب با منگ وینو چی دا آسمان نرا کس چو بیا بے امنو. اللہ پاک فرمائی کدی کافرانو تا دا آسمان دروازہ کلوشی او دی پخبل باندے ہم بر اخی جی خودی با بیام ایمان کو سڑی دی بسوئی چیرا من خبر خطلیو خو منگ پا دی وقت کی بیہوشو زمان دماغ و کار ندے کڑی او منگ چی اسمانونو تا اخطنو پا منگ باندے جادو شوی نو لہذا منگ خبر نیو چی رشتیا منگ خطلیو کنیو خطل یعنی دا دم رخکارا معجزات و باوجود با ہم دی ایمان رو پڑی. گورا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ رب العالمین تسلی ورکی چی دا کافران دم ربی وقفان دی چی دی ارادہ دا ایمان ترو سپوری ندر کری نو کہ ہر قسم معجزت بھی تراشی دا حقی باوجود ہم دا کافران با ایمان تنونو دی. بل اللہ جل شانہو دا وحدانیت دلائل ذکر کی. اللہ جل شانہو اسمان پہ فرمائی چی ما اسمان پیدا کر دا اسمان میں خیستک پا دے کے منگ برجون پیدا کر او دا کتن کو دا پارا منگ دا خیستک دا دی اسمان منگ دا ہر طرف نہ حفاظت ہو کدی تکل شیطانان برخیجو دا فرشتو خبر غلا کئی نو منگ پا دی باندی آسمان کی شہاب ثاقب مسلط کری دی کتا سکل گوری پا اسمان کی دا سی و شعلت دی رشی دا شیطانان برخیجی او دا فضا چکم فرشتی دی خبل مرز کی کم خبر کئی دی اغر اغلا کئی نو پا دی باندی دغس شعله را خوشی شی نو دا شیطان پا دی باندی ملشی او یا پا دی باندی مات گوڑ شی را اتختی
نو دا اللہ پاک دا اسمان ہم حفاظت کی سنگا چی دا زمکی حفاظت کی دا تمام نظام حفاظت کی اسمان حفاظت ہم اللہ پاک پر شہاب ثاقب سرکی او بھی اللہ جل شانہو دا خپل قدرت تذکرہ کی چی منگ زمکا پیدا کلا زمکا مخورا کلا دا زمکا خوزیدا نو پا دی باندے منگ دران غرون پیدا کرل چی دا زمکا پا دی خلقو باندے خوزیگی نا چی پا زی باندے اطمینان سر ولاری او دا خلق پا دی باندے جن کئی بیا پر زمکا کی منگ مختلف اشیاء را پیدا کرل زمکا خاول نا اوچا وشالوا مختلف قسم اشیاء پیرا پیدا کرل چستاسو دا جن کم اسباب دا ضرورت تی اگا منگ را پیدا کرل پا دی زمکا بان اگا چاہتا ہم منگ رزق ورکو چتا ساگی تا رزق نشی ورکولی دا غی طول اسباب دا جن تیرا ول منگ پیدا کرل او دا دی طول خزانے اللہ جل شانہو فرمائی دا زمانگ سر بیا پا دی اسمان کی پا فضا کی ہوا علوزی او پا دی ہوا سر اللہ جل شانہو درنی اوریز روانی کی کم زی چا اللہ پاک واری دا دغی اوریز نباران اللہ پاک را اوری دا اوریزی دا باران ڈکی اللہ جل شانہو دا روانی کڑی کم طرف تا چید اللہ ارادو کی باغی راقبان باران اوری تاسو گوری اوریز وی بازی زی کے باران وی بازی زی کے باران وزاد اللہ قدرت اوریز تا باران نکی اوریز تا بازی زی کے باران کی بازی زی کے باران نکی دادا اللہ جل شانہو قدرت تی نو اللہ جل شانہو فرمائی چے کم جے منگوارو باران پاغذی باندے ورو او بیا دا ضرورت مطابق باران ورو دمر باران ہم نورو چگستا سے دا پارا عذاب اگرزی او داسم نکو چه باران دا مکمل اچکو چه تاسو دا لوگی تندی ملشو او بیام اللہ پاک فرمائی دمر باران اوورو چه تاسا غزان سر بندولی و جمع کولی نشے دمر اوبدر باندی اوورو او بی اللہ جل شانہو فرمائی پدی باران باندی منگا دا ملزم کرا جوان دیکھو تاس تقبل قدرت قایو چه دا جن او دا مرگ مالک اللہ پاک فرمائی دا یواز زیم او چه زمکا دا باران اووری زمکا را جوان دیشوا دا زمکی نفسر را اوتو نمڑی زمکی اوچ زمکی نا شن پسر را زرغن شو دا قرنگی اللہ جل شانہو دا دی جن او دا مرگ ہم مالک او بیا اللہ پاک فرمائی چه زمان علم دمر کامل لی ستاسو نوڑان دینی او رستنی خلق طول منت معلوم او بیا اللہ پاک فرمائی چه قیامت پرد بدا طول ززان تراجم کو ہر چا سر بدا خپل عمل مطابق حساب کو نفرمائی وَلَقَدْ رَسَلْنَا مِن قَبْلِكَ او بتاقی سر منگ لے گلو پیغمبران سان اوڑان دے فی شیع الاولین پا امتن و پخوانو کی وما یاتیہم من رسول اولا تک بنکو دی امتن تا اس قسم پیغمبر الا کانو بھی یستازئون مگر دیو بہو پاغ پسٹو کے کون کی کذالک ہم دارنگی نسلکو فی قلوب المجرمین من داخلو بزرنو دا مجرمانو کدا استحضا لا یمنون بید ایمان نروڑی پدی قرآن و پیغمبر علیہ السلام باندے وقد خلت سنت الاولین او بتاقی سر ترشوی دی طریقہ زمانگا دا پقوانو خلق سرا دا حلاکولو داوی ولو فتحنا علیہم بابا من السمائی او کچر من کلوکلو پدی کافرانو باندے دروازہ دا اسمان طرفنا فظلوا فيه يعرجون پس دی اگرجی پئی کے برخطن کے لقالوا نخام قاوی بدا کافران انما سکرت ابصارنا یقینا بندشو زمنگ استرگی بل نحن قوم مسحورون بلکہ منگا یو قوم چپا منگ باندے جادو شوی دے اسمان تو اونقی دی بھئی زمنگ استرگی بندے منگ سندل دے ہاں بیا بدائی وی چنا پا منگ باندی جادو شیو نو منگ خطر نیو دا منگ جادو اثر و منگ وی دا منگ خطر حقیقت کی خطر نو دا دوم راسو باوجود با ہم دی ایمان نرو انکار بگی
ولقد جعلنا في السماء بروجا او بتاقي سرم ګرځولې په اسمان کې برجنا وزيناها للناظرين او من خسته کړې دي د اسمان د کتونکو خلقو لپاره وحفظناها من كل شيطان رجيم او من محفوظ کړې ده د اسمان د هر قسم شیطان مردود الا من استرق السمع مگر کچ اغلاقی اوریدل خبره د فرشتو یو شیطان فاتبعه شهاب ثاقب پس پیوستی پد پوسی یو شعلا شهاب شعلا مبین واضحه والارض مددناها اوزمکا من پر کړی والقینا فيها رواسیا او موږ یې خودري په دې ځمکه باندې درانه غرونه د پاره دي چې دا نخوځيږي وانبتنا فيها من كل شيء موزون او موږ زرغونو پیدا کو په دې ځمکه کې د هر قسم سيزونه په اندازه مقرره وجعلنا لكم فيها معايش او موږ ګرځو ستاسو لپاره په دې ځمکه کې اسباب د ژوندۍ ومن لستم له برازقين او دا غچا د پاره چې تاسو نه هغه ته رزق ورکوونکی وان من شيء الا عندنا خزائنه او نشتريس قسم سید مگر زمون سر داغه خزائنه داغه چابیان او داغه قدرت او طاقت وما ننزله الا بقدر معلوم او من نازلو دی لرا مگر باندازا مقرر او معلوم باندې وارسلنا الرياح لواقها او من لګو هوا غاني لواقها بلار بول کې فانزلنا من السماء پس من نازلو د اسمان طرفنا ما ان اوبو پاسقیناکم پس من اسکو پتا سو باندې دغوبو وما انتم له بخازنین او نه تاسو د دې لپاره جمع کوونکی وإنا لنحن نحيي ونميت او یقینا من خامخا ژوند کول کو او مړ کول کو ونحن الوارثون او منګ باقی وارثان د دې ارض یو د دې زمکو د اسمانونو ولقد علمنا المستقدمين منكم او بتاقي سره من پیګو په پخوانو خلکو استادنا چې مخکې تیر شوی دي ولقد علمنا المستاخرين او بتاقي سره من پیګو پرستانو خلکو باندې وان ربك هو يحشرون او یقینا صارف چې هغه جمع کوونکې دوی لره دي انه حکیم علیم یقینا الله پاک ذات حکمت والا او په والا ذات واخر